بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم گرانو کتن کو ماتوائی پریشے خان تاسو گورے پخیر پختون خواب ہم پشتو وان ماندے گرانو کتن کو نہ صرف پریشے بلکہ مجھا پورا ٹیم تاسو پخیدمت کے دے وقت حاضر ہیو سہر وقتی وقتی ٹائم خو چکا ہوں تاسو سارا ملاقات ولی اغل لس نواہر تر یو لسنی مجھے وال خو ایکچولی مجھا سہر وقتی وقتی آفیس ترازو ٹول تقریباً اته بجے یا میکسیمم اتنی بجے نو چکل راشو نو ڈیفینیٹلی ہر کس خپل خپل سیزن اول تیاری سٹارٹ کی ظاہری خبر ادا یو غل ٹرانسمیشن زی تا سر گپ شپ سلسلہ ای اغا تھرو چکم دا غا مجا کیمرے پترو منی مرتا سر گپ شپ لگو مطلب ہمیشہ خط طریقے سے تا سو پارا مختلف قسم جون مختلف شعبوں نے ملمان انوائٹ کو ابل چکم دا مختلف ٹاپکس منی ہم خبر کو نو زکی لگے خپل تیاری کی زی لگے خپل تیاری کو ہر سڑے خپل بھاگ دوڑ کی مجھے کوشش کو چے نن چکم پروگرام دا اغا ډیر خوشی نن چکم پروگرام دا اغا ډیر خوشی لائک ہمیشہ دا کوشش چې نن مدغه دغه سیگمنٹس پچھے ڈیسائیڈ کو نن مدغه دغه پیکج دی نن په دغه ټاپک باندې خبرې ته کو ګرانو کتن کو اوس فی الحال ملک چکم کرنٹ یو ٹاپک ډیر ذات مختا شاته ګرځي را ګرځي دا 8 فروری 8 فروری 8 فروری ځکه چې الیکشن ډیټ ډیر مودې پس را هڅه چکم دا اوس اناؤنس لای نو 8 فروری دا هر کس چکم دا انتظار کوي ایون کې ځینی خلک خوای چې 8 فروری نه بعد به حالات ډیر ټیک سي 8 فروری نه بعد به چکم دا مہنگائی کنټرول سي 8 فروری نه بعد ملک چکم دا اکانومی سٹیبل سي 8 فروری نه بعد چکم خلک ول مسائل دی مسئلے دی هغه به صحیح سي آی هوپ سوچي دا خلک او چې کومه خوش فهمي ده یا چې کوم خلک سوچ کوي سه پوزېټیو سوچ را روان ده دا کې دي سه خوش یا آی ډونټ نو سه رزلټ راوځي خو اني هاو د مختلفو خلکو ول سوچونه په سوشل میډیا ډیفرنٹ چکم پوسټ وغیرہ هغه حواله سره نن چکم دا تاسو سره ما خبرو کړو خو 8 فبراير حواله سره نیم خلک دا هم وای چې آلریڈی ہر سے ڈیسائڈ شوی دی نو دا خلق والے خبری دی ذرائع مطابق ٹوٹلی چکم دی ایون دی ما پہ الیکٹرانک میڈیا مانے ڈیفرنٹ ٹاک شوز سے کلا ڈیلی گورا مانے اخی کیم دا خبرہ کی گی ڈیفرنٹ چکم دا سینئر اینکر پرسنز ہم دا خبرے کی چیئر آلریڈی ہر سے ڈیسائڈ دی چھے نواز شریف چکم یا محمد نواز شریف سب چکم دا مسلم لیگ نون پارٹی رہنما دا اگا پاکستان تا واپس راغ لیدا نو ڈیفینیٹلی خلق دار رائے لری چھے اگا کی دیسی مجھے چکم دا اس کا فیوچر والا چکم دا پی ایم با آگئی نو گرانو کتن کو گورو بچے سبق کیږي سبنه کې خو په حاله الیکشن چې کوم ډیټ څه هغه اناؤنس لای او دا هم خوشاین خبره ده چې اوس په الیکشن کیږي پراپر هر پارٹی به زور او شور سره خپل تیاریانه کې خپل کمپاین بچلی او د دې چې بیا فائدہ عام عام دا کې چې کله الیکشن راشي غره چې کوم دا غلوې کې مختلف چې کوم دا پایپونه مات شوی سیور سیستم خراب شوی یا روډونو مسلې هغه ټول د غو راځي چې بالکل ټیک ټاک سره خلکو چې کوم هغه وړه وړه مسایلی ات لیست هغه با د غو راځي چې حل سي خیر نه هغه ګرانو کتن کو رازما یو بلې خبرې پله او چې کومه دا ډېره ذاته هغې حواله سره که خبر وکړمه نو نگران وزیر اعظم سوری نگران وزیر اعلی بلوچستان میرلی مردان خان ڈومکی صاحب چې کومه دا ریڈ الرٹ جاری کړی ده محکمه صحت له طرف نه کانګو وایرس ورته ورته لیکيږي هغه نن سبا ډېر زیات خورېدلې ده او بلوچستان کې اوس تقریبا درې کیسز مخې ته راغلي دي یوې کې ماشومه ده هغې نام چې کوم ده جمعی ماده او بل یو کس چې کوم ده هغه خو مطلب دې وخته د بیماري له وجې هغه وفات هم شوی نو هغه چې کوم دی نوم دی 37 کاله هم دولت خان دی پر ګرانو کتونکو 23 کاله چمن هم د دې مسلې سره مطلب هغه انخطه دی مطلب هغه باندې د کانګو وایرس لګېدلې ده او دا چې کوم کانګو وایرس ده نو ایک میز کدا زر تر زره هاسپټل ته نه ورسي نو دا چې کوم ده جان هم اغستی شي نو مطلب دا انسان دی نه مړی دی هم شي نو ګرانو کتونکو د دې وایرس حواله سره که حکومت څه څه اقدامات کوي تاسو ته خونه غواړم ځکه چې دا وایرس اکدم سره پھیلاو کیږي اکدم سره اور ایک دم سر چکم د دې سیمټمز هم مخامخ ترازی مطلب لول سلولی سهلی انسان ته نه پتا لګی چاره دغه دغه مسته اچانک انسان هر دغه چکم پرابلمز تاسو خو مد سیمټمز هغه مخامخ راشي ګرانو کو تنکو محکمه صحت او محکمه لایف سٹاک چکم د هنګامي بنیادو باندې اقدامات چکم دی هدایت ورکړي دي بل ګرانو کو تنکو ډیپټی میډیکل سپرډنټ ډاکټر زبیر ویلی دي چې گزشتہ رات چکم دا کوټه چې درې کیسونه چې مخه ترغلي دي او یو کیس چکم دا جان کی بازی هار گیا دا لکه قریب گیا وفات شو بل ګرانو کو تنکو خبرو کو ددی سیمٹم سدی اغدا دی چې اچانک بخار اچانک هغه باندې بخار دا پټو ول درد دا سر درد دا مغه چکم دي چکراو کیږي سر چکراو کیږي کمر درد دا سترګو چې درد او خارش دا مطلب سترګو چې درد او خارش دا یو ډیر ضروری پوینټ دی چې عام باڈی پین خو موږ عام ټمپریچر کی خو چکم زو چې دا مین سپیسیفک صحیح چکم دا سیمټمز دی اغدا دی چې سترګو چې یو خو درد دا سر درد نه ور سر او سترګو چې خارش هم دا او روشنايي سړی باندې خند لګی نه مطلب سترګې چکم دا روشنايي لکه دا سه بدره ته لګی بل الټی راځي متلی هونه کیږي عجیب هونه نه
نوزیا یا جی باغ اند پزله مانه بوج دا او غاره کم درد دا سوزش تا او دین الوا چې کم ټول نه غټ مین پوینت تا هغه دا موډ چې एकदम تبدیلی مطلب موډ سوینګز راځي عجیب غو دی بیچینی عجیب غو دی الجن انسان شکار شي نو دا چې کم وایرس تا دا دی وخت ډیر خطرناک تا فلحال خو بلوچستان کې خریدرا دا خو لا دی چې بده مند حکومت زر تزر قابو شي دا سني چې بیا کی پی کی تا دا سني چې سین تا دا سني چې مطلب کا اوورال هر صبح تورس او هر ذات خلق متاثر شي بیکوز دو دا تقریبا دا د ډیر چې یو کس جان کی بازی هار کړه نو ډیفینیټلی دا خطرناک تنو غران کتن کو تاسو هم لګ دی حواله سره احتیاط کو دا به هر ذات فضل ګرځیدل خو نه بالکل نه پکار بل چې کم دا خوراکس کا کونه دا ډیفرنٹ چې کم دا هوټلز نه ریسټورنټس نه آن لائن چې کوم جو آرډر کو کنه اوس کوم دا کانسپټ خلک لري چې ډیفرنٹ چې کم دی الکان مختلف فلیټونو کې پاتہ کیږي او یوازې سټډیز لپاره پاتہ کیږي نو هغه خپل اخلي پخلي نه کوي هم بس آن لائن آرډر کا آن لائن آرډر کا بیا خوري جن کوم دا سدي هوسل کې کل اخلي پخلي بخپل نه کوي او لګیا دی بس د بهر نه سيزون نه غواړي او خوري دا صحت پر خ نه برای مهرباني کوشش دا کو چې دا سيزون مخرو بیکوز ايرون نو هغه چکن چورو جو پرانا چکن استعمالي چورو جو کم زړه سبزي هغه استعمالي پکې کم مصالحې پکې استعمالي نو برای مهرباني لګ ټیسټ پر تاسو خپل ژوند سره خپل صحت سره لبې مکو نو ګرانو کوتون کو پرم باقاعده کوم د پروګرام ز اغاز کوما اغاز بس زکینه کوما امدا سه بکوما چې زکی هم نن موږ ته مزیدار غو دې ریسیپی راوړې دا راځي ګرانو کوتون کو زکینه پته کو چې آیا زکی نن موږ ته کوم ریسیپی راوړې السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ زکی څنګه وعلیکم السلام پلیز تاسو څنګه خسته طبیعت خیره مې راځي نو خریس تاسو او زکی زه ټوله شایما خستا مې ما وجود مې خدا زم خایما طبیعت مې خدا او شدا دی کنه شستا ادا تا ما نه پته وډو غړه دا ته پته چې شستا یم الریډي نه نه ماشا مازه کا ماشا خستا نن تاسو ډیر زبردست اخر کې خبر خوراک خبرو کوم ما ته ډیر خستا لګیږي ما پرې چې خستا خبرو کوم والله چې همیشه خو همیشه کم پرې چې کم خبر کی خلکو باندې نوې روزانه نوې ټوپک کی نوې خلکو نوې خبرې نوې ایڈوایس ورکې دا ټوله خستا خبر پرې چې ډیر زبردست خلکو ډېر زبردست پرېښې هم مورنګ سا کم مورنګ کم شو جوړي کم کوم گو د دې سیګمنٹ حواله سره موږ همیشه پرېښې ټول خلکو د پوره پاکستان اور پاکستان مډل ایسټ لا کم ورلډ ورک کم شو ګوري چې کنه کم کلو کې خار کم د ګوري موږ همیشه او پرېښې موږ کوشش لا سره لپاره هلته والے سره خسته خبرو کو خسته اوارنس اوارنس خبرو کو او دا ټول هغه خبر دا پرېښې دا کم تاسو خبر کول چې سانه والے څنګه ا کم کونګو وایرس دی دا واقع ډېر خطرناک وایرس دی موږ ټول په حکومت باندې په خامخا باندې پکار دی او کم ډیفرنٹ صوبې په کم هغه باندې دا کې وایرس رانی شي او نو کم خلک دوی انګیج نه یو هغه انجیکټ ونی شي موږ پکار دی ته تاسو کې خیر اني هاو دا خو وړوند دی په تاسو سره خسته غوند میسجو ډېر زبردست بل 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 یو خبر کول غواړم نن پرېښې ما سره شمه پخلې کې ډېر زبردست هیلث والے سره ډېر زاد هیلو جوړ ډېر زاد مطلب هیلدی ډایټ دی ما سره اگر اکثر زما مین کم خپل کول ګور غنه اگر اکثر ما شومان لپاره کم زمو بزرګان دي کم زمو واړه خويند دي مو د ګور لپاره ډېر ډایټ والے سره ډېر مفید او هیلدی ډایټ دی هغه دی مکس ویجیټیبل سینډویچ دا د ابا سینډویچ خبرو کوم سینډویچ ډېر زبردست یو هیلدی ډایټ دی دا هیلدی ډایټ زکه دی د کی سبزیان استعمال ډېر زیات دی دا غي سره جوړی کی سینډویچ سره او ډېر مزدار تاسو خمخه کوګ ټرایو کی او چاوس ټي وی ان کړ زر د کمپیوټر سره والی زمانن دا ریسپی کم شمه پخله کی جوړم هغه ځان زر زر نوٹ کی او فرست اف ال غزاد د کی کم ویجیټیبل استعمال کی د لپاره مکس سبزیان کی مال تا سپیشلی وا زرکونی او فریش بین با اسپیشلی گاجر او فریش بین دادی کی استعمال کی مکس سبزیان کی دانم سے مول دا پکار دے اور ٹول نے پورٹر خبر کول زرکونی خبر کم زرکونی ډیر زیات فائدې دي اور فرست اف ال کم فائدې دا استاس کم هیلث والزم چا زړه بیماری سے مسئلہ دا زړه ساغه مطلب زخل سر درد راځي ساغه پین راځي داغل هیلث والز ډیر زیات زبردست دے تاسو خوراک کی خمس استعمال او بل استاس کم ټول نے پورٹر خبر کم اسپیشلی اشیا دا شملہ مرچ خبر کم شملہ مرچ تاسو کوم ټول امپورټ د غټ د مغه د کینسر لپاره ډیر زیات مفید دی کینسر علاج کې ډیر زیات دی تاسو خامخا وګورئ چې دا سکور کې استعمالي او ټول نه بل د دې تاسو چوس استعمالي او دا چا چا سپیشل زیات د ډایبټیس سره مسله ای پرابلم ای د دې تاسو جوس شمه مرچ تاسو او یا شی بعد د جوس جوړ کې لیمن سره اوس کې د تاسو کم ډایبټیس کم مریض وي او ټول نه امپورټ هغه بخښي او اتوماتیکلی اور د دې کم مین کم امپورټنٹ رول دی ساسو کم وزن زیات دی کنه د ساګه کنټرول کیږي او فریش بین خبر کوم
دا ستاسو سپیشل ستاسو رڼا سترګو لپاره ډېر ښه دی او چا سپیشل هغه خبر وکم د دې کم ستاسو کم اکثر کله وډو کې درد دی عملا کې درد دی وټامینز وټامینز ډېر زیات دی وټامینز کمی اکثر ماشومان لپاره دا دې فریش بیل خبر وکم د کې وټامین کے دی وټامین کے ستاسو کم سپیشلی کم اډو کې هغه لپاره ډېر ښه دی اډو کم لا کې درد دی اډو کې چا ما شوی او حقیقي نه او فریش بیل استعمال زیاد دی کم پروتین دی کې زیات دی وټامین کے دی کې زیات دی او تاسو خامخا اوس نه والی او گاجر خبر کوم مخ ما همیشه خبر کوم گاجر کنه نن سبا موسم بدل شوی دی گاجر فش راغلی د دې تاسو جوس استعمالی او سبزیان ګنا استعمالی خامخا خو دا خو د دې فائدې شي انی هاو شم په خلک دې کم مثال استعمالی فرست اف اول هغه به انټروډوس کوم تیل باندې پکار دی هاف ٹی سپون اوریگانو پکار دے ہاف ٹی سپون جنجر پکار دے ٹو ٹیبل سپون اسپیشلی کیچپ پکار دے ٹو ٹیبل سپون مائنیز پکار دے ٹو ٹیبل سپون اسپیشلی چلی گارلک سوس پکار دے ون ٹیبل سپون چکن پاؤڈر پکار دے ہاف ٹی سپون گارلک پکار دے ہاف ٹی سپون اسپیشلی وائٹ وردہ پکار دے ہسف ذائقہ مالگا پکار دا اور یہ عدد مونگلا بریڈ پکار دے ہمیشہ خبر کول غواړم کنه ہمیشہ ہمیشہ روزانہ خبر کوم د دې بغیر آ فلیور نه جوړی کی آ خون ناراضی آ ذائقہ ناراضی هغه د شمع کوکینګ اویل اینڈ بناسپتی جو بولے دل کی بولیا دا خو شمع سلوګن شو اور د گال نشه بر درد مولا اگے پکار دے خا د دې طریقہ د سمپل دے اور د آسان طریقے من جوړی کی دا ځکه اول موږ سبزیان وکړو ډیفرنٹ طریقے من کړو کو وبو کې شو سٹم وبو کې شو هغه ټایم ہس پہ ذائقہ مالگا اور گانو اگا اور اسپیشل جنجر اور ٹو ڈبل سپونگلا شمو کوکنگ آئل اور چکن پاؤڈر ہس پہ ذائقہ مالگا داپا کے ایڈ بکو اور 25 منٹ میں ابو کے ویشو آگا پورے منہ دے اسپیشل دے ہم سوس جوڑی آگا وہ جوڑو آگا سنگ جوڑی گی اور شمو کوکنگ آئل والو میڈیم فلیم بانو لگاؤں تے آئل گرم بکو سنگ دم آئل گرم سی اگا اور سون چوب بک دے کے واچوبا اور لائٹ براؤن بکو سنگا لائٹ براؤن سی در کلر چینج سی آگے دے ٹول سوسز دے کے واچ ہوا اور ٹول مسالے کے مکس بکو اور 5 to 10 منٹ ہوگا دابا سوتے کو ہوا سنگ سوتے شی آگ پر دوں گا سبزیان آگ ابو کی یش جل بھی آگے اسٹین بکو اگر بس بھوں گا شمع کوکنگ آئل کی میڈیم فلیم باندھے لوگوں دے مزید سوتے بکو سنگ سوتے شی جموں سوت ریڈی بھائی اگر بس دا ویجیٹیبل کم سوتے کڑی بھی دا کم سوس تیار کر لیکن مکس بکو اور 5 to 10 منٹس مزید فرائی کو ہوا سنگ دوں گا کم اسپیشل کم مکس ویجیٹیبل دے سوس کے تیار بھی سی اگر بس مونگا با میڈیم فلیم بانے اسپیشلی شمع کم آئل والو یا پہل کے لوگوں دے گرم بکو سنگ دوں گا آئل گرم سی بیٹ ڈبل روٹے پیس براؤل لوگوں دے لائٹ براؤن بکو سنگ لائٹ براؤن سی اگر بس کم مونگا سوس جوڑ کر لی دا سوس دے چمچ کے راول ہوا تا بریڈ بانے او لوگو اگر بس کم سبزیاں مونگا دے مکس کے دے سوس کی جوڑ کر لی دا لوگوں دے چوب بکو مطلب چوب مطلب قیمہ بکو لوگوں دے کہنا اگر پاس بعد بریڈ باندھے الگ ہوا بیگن کور بکو بیگ ڈفرنٹ اسٹائل میں کٹ بکو اگر پاس گارنش بکو گارنش پاس منگاؤ ڈش آؤٹ بکو زبردست جی چې کله دی وای کنه ډش آؤٹ بکو زه سا واخلم یا الله ستا لاک لاک شکر د چي ریسیپی دی خو اله زکه چي ماشاء الله زکی ټوټ کم پکې خې ور سره چې کم د داس کم د ریسیپی رړی اغه فواید مرا ته خې بل ور سره د کم د انګریډینټس مرا ته خې دین الله چې کم د پراپر بیا ریسیپی مرا ته خې نو ظاهري خبر چلو سیګمنت زکی والی خو چې کله دا نمبر راشي چې اوس به ډش آؤٹ کو زه شکر د الله پاکه سټوري ختم شوه دا اني هاو زکه چې زکی وال سیګمنت دا خلک ډیر زیات خو خې خلق ماته وای چې زکی ډیر مزدار ریسیپیز جوړي موږ کور کې ټرای کوي بلکې هر سهار وختي وختي موږ امیر صاحب مسویلا چې زکی دا ریسیپی دې ماته صحیح نو خو لکه ما صحیح نه جوړ کړي نو اټ می سه موږ خپل ټیم خلق هم چې کم دي اغا زکی والے ریسیپی خپل کور چې لازمی لازمی ټرای کوي نو غانو کتن کو زکی ته ودی حواله سره مبارک بات وایو او بڑا شاندار وا چرته بل بل مزه په خیر پختونخوا کې صرف او صرف زرا اوسه جی گرانو کتن کو زل بیا تاسو ته بخیر پختون خوا چې پری شری هر کله وای گرانو کتن کو ما همیشه دا کوشش ما پورا ټیم ایون کې سپیشلی زبا خپل چې کوم جو کوارډینیټر دا امیر هم دا کوشش چې هغه خلق را پیدا کی چې کوم خلق تاسو تر کو نه پټتی چې کوم افورتس کوي کوم لګیا دی نه صرف خپل غریبان خپل فیملی ته هم لګیا دی خپل ځان ته هم لګیا دی خو
هغه خلک چې کوم ځان نه علاوه نورو لپاره هم سوچ کوي او مختلف چې کوم دا که سوشل میډیا او پلیټ فارم وګورم یا که زه دا الکترونیک میډیا پلیټ فارم وګورم نو هغه ته هغه سه مواقع نه ملاو کیږي حالانکه هغه خپل ژوند کې ډیر زیات داسې کارونه کوي خلکو لپاره چې هغه زم چې نن سبا وخت چې ډیر مشکل شي کوم خلک داسې کارونه وکړي نو ګرانو کتونکو رائټ ناو ما سره پروګرام کې سټوډیو کې داسې ملما ده چې اخ خپل یو محرومي فیس کړی ده ماشاءالله خپل پنځه خويندې دي او ډېرې قابلې او ډېر زم چې خوې خويندې وي اوس خوې واده شوې دي خويندې خو هغه تعلیم ډېر زیات شوق و نو سکولونه به لرې لرې و نو سکولونو ته ترانسپورت په ډېرې زیاتې مسلې وي ځکه چې موږ پښتانه یو نو پښتون کلچر دا چې خويندې مندې په روډونو باندې ګرځونه ول موسلي فیملی چې کوم دا الاو نه کوي ځکه چې زما به هم سبق ویلې کالج کې نو ډیفینیټلي ماته به والد یو ګاډ مطلب بندوبست کړو نو ماته به پک اینډ ډراپ ملاو کېدله بیا به زه کالج ته یا سکول ته تلمه ځکه چې جینکه پر موږ پرسونل شي دا وی لیکيږي چې یار مطلب عزت سره دی راضي او عزت سره دی ډیفینیټلی هر خور چې کوم دا ور باندې ګرانه ای پلار باندې لور ګرانه ای هغه عزت په ګرانی نو دا سه پرابلم اغ ماشوم فیس کول وروالینا چې ما خوند ته ترانسپورت مصیبت وو نو تا ګر تا کې مسلې ورتا نو والد چې کوم د بیا سکول ته نه پرې خو دی نو هغه ست خوند چې کوم د استرسلی خو اغ دا مسله زړه کې نیولې و چې کما خوند تعلیم نکړه حاصل نو داسې ډېرې ما خوندې نورې چې کومې کورونو کې ناشتي دي او هغه ته چې کوم دا ما هیلپ ضرورت ده نو څنګه د خپل هوش وای نه چې هوش سنبال کړي نو ډیفینیټلی ته تا خیال ورلې چې زه به داسې کار لازمی کوم چې دا ما علاقې والې یا ما د کلی والې یا ما د ارد گرد محلې والې چې کومې خوندې دي یا چې کومې دا ما ول رشتہ داران دي هغه د سکول ووای ځکه چې ما خوندو خو نو ویل اټ لیست دو دی وای نو ګرانو کتونکو د ډېر وړو کې غونډې ځانته اول یو رکشا غسته و رکشې نه سٹارټ واغستله نو هغه ته به فری ترانسپورت ورکوله اغه نه بس چای امداد ورسره وکړه څنګه امداد ورسره وکړه اوس د څونه گاڑی چلی چور جن کای دی ورسره اوا د معلومات خلو خو په الحال غارو کتن کو ز سټوډیو کی دعوه تر کومه عرب شاته اغه سوشل اکټیویست هم دا دین علاوه دا چې کوم دا کارونه هم کوي نو راځي هغه سره خبره ترې کو ستړي مسی ورته وایو السلام علیکم عرب څنګه وعلیکم السلام خیم شو د ساز ورته طبیعت ته خدار بالکل خیریت ته ساز ورته ځکه عرب ماته نه طبیعت ځکه ته نه پته کوم چې تاسو ماته تاسو ریسنتلی اپریشن کړی دا د څه اپریشن نه کړی دا زما هر نه واغه اپریشن نکړل تقریبا یو میاشت شو ها ها هر نه اپریشن دی اوس یو میاشت دی ول کړی دا نو اخیر لا سم مطلب ټریولینګ دا پرابلم کیږي سفر مفر کې دا پرابلم کیږي او سفر زه هو سم مطلب خشم کنه اوس خپل ډیټیم شروع کړی دا یو شل ورځ بعد خپل ډیټیم شروع کړ شپږ میاشتې پریز دی کنه شپږ میاشتې پریز دی شپږ میاشتې پریز دی منډه باندې واخې کنه ها او ګډه په پېښور نه په خیر پښتونخوا ته راغلی اسلام آباد ته شکر دی په خیر راغلی یا الله ثانک یو سو مچ ته مطلب د هلا کې د صحت پر د شیخ نو د غریب ته شپږ میاشتو ډاکټر چې کوم د پرهیزم خواله دا خو ستل ګرانو کتن کو د موږ پروګرام ته ذکر آله چې اټ لیست ک خلک عرب ګوري نو خلکو کې لګ د عادت نه پیدا شي چې رکه دا کار عرب کول شي نو دا کار موږ هم کول شو دا لګیا د غریب خپل مهنت کوي خپل روزي روټي ورته مشکل ښکاری خو جن کوي چې کوم د سکول او تعلیم دی نه مس کوي نو عرب سٹارټ کې خدادار ته وای چې ډېر وډو کې غونې ماشوم وي خو د سکول ته تلګ غوښتل او د ترانسپورت لاسا هغه د مسلې مسایل وي نو ابو یا امی بده ویل چې هغه سکول ته لاړ شي سبا وخت یو وای بالکل زما خو چې کوم پلا راو تقریبا شل دویش کله مخه فات شو کنه ها او ګاډ ګاډ چلولو نو بیا زما خويندې وړې وي او موږ سکول ته لاړو شو زما مشر راغ په پنجاب کې ګاډي چلو اور ګاډي ترانسپورټ کنه ټرک به چلولو صحیح زما کور کې دوه سګونو چې هغه سکول ته بوز یو راولي مطلب نو سکول کې ذات لري وا صحیح مطلب ترانسپورټ بندوبست مو سره نو ته وړو کې وي استر چې کوم دا غریب چرته بل پر نوکری کوي ترانسپورټ ول کار کوي بالکل ډیر ذات مشوم کنه نو هغه به چلل چې موږ سکول ته زو سکول ذات لري او ترانسپورټ مسله وا مسله هغه خپل تعلیم جاري نه ساتلو ها نو مطلب هغه چې کوم دا سٹارټ کې لیک تعلیم حاصل کړای به چې نور تعلیم وغه لر لر سکول نور دی نش لای ورتل ا بیا 2 3 کلاس پر لاره هله نور مخکې ونه ویلو ډیر تعلیم نه کړو نو چې ته لګ کوم د ستس لینو دا خبر تاسو څنګه محسوس کړی چې یار زه به دا کار کوم او غواړم پکې بیا به ز اکثر د ګلی منی وی کولی مور ته چې موږ سکول ولې نه ویل کنه زما مور ته خبره کولی چې دا ګاډي بندوبست مو سره نه و بیا زما شوم ما ټیم ما سولسم بری به سبق کولی سبق ویل نو ما سو جوړو چې زه به دا یو کار شروع کوم چې دا کوم ترانسپورت مسله ده دا دی وسه مشوانو حل شي بیا بیا ما یو رشکا پیدا کاو پاغي باندې مې د کلی په نسبت مشوان سکول دوړې راوړې بیا ته د زیاتې دو زیاتې دو تقریبا 200 پر مشوان دي ما سره خا ماشاءالله ماشاءالله نو تاسو سره اوس ګاډي سره دي دار ته وچ اوس اختم د خو تاسو خپل خپلې مدد آپ کې تحت تاسو کا سٹارټ کړو کنه نو اوس بیا ته خپل لګي خپل مزدوري بدیم کولا خپل نوکری بدیم کولا او بیا دوچې نو کوي ته پک اینډ ډراپ ورکوله
نو سب دي نور کوله کدا خپل کور سیستم خپل چلاوله کنه دا مزدوری لاته ستا سب خپل کور سیستم چلاوله په مزدوری باندې دا کور چې کوم سیستم نو هغه ما بل روړ دی هغه چلای کنه زکور مطلب اچکم ترانسپورت ول کار کوله هغه هغه نو پی سی هغه چلی زکور کې بیسین ورکوم نو سره بیسین چې کټم نو بری مشوان باندې لګوم ها مطلب چې دا کوم مشومان راضی پاغو باندې لګوم هغه ته څه کوي نور مطلب امداغه پټرولو خرچه ورته پورا کوي دا گاډو خرچه ورته پورا کوي ها بالکل مخکې مطلب دا سی مسله و چې موږ سره مخکې پیله یو ورځ کوه کنه هم پر دیوم زمانه او ما یو پردایو پردې دنده باندې نیولې و دا یو قسمه لرشکا باغسته امریکا کې و بیا دغه نه بعد د مالی سوزي ولې سم سره تاسو ساتله بیا مالی سوزي کې اوس او واغستلو نو سوزي کې زموږ د فیدو شو چې هغه سوزي کې ما هیڅ کول دور کوه ها او هغه موږ ډیورنولو بیا په دیم کل نور مش مون زیات دل راتل برابر سي بیا هغه ته اپیلو کوم چې مالی بل سوزي کې والی بیا د دیم سوزي کې واغ سوزي بیا درین سوزي کې واغ سوزي بیا سلورم سوزي کې مالی واغستو دا د غیزه تخ په لپسه د کور پیسه د مطلب د غی فندم چلیږي پاکستان کې کومه به سیمه درا کړی نه دا غی د خپل کور خرچینه مال به سرویس لري مې درا کړی مال تقریبا سلور گاډي اغستې دی هغه صحیح مطلب اوس تاسو سره چلور گاډي دی اوس ما سره سلور سوزه کې دی یو سره شکدا خا یو رکشا دا او چلور سوزه کې دی سره رکشا بل چا سره سوزه کې لري اغستې دی خا نو رکشا چا بل دا دی واپس ورکړ نه دا لاقا چلے نه نه غم چلو غم چلو مونږه خا صحیح صحیح نو ګران کتونکو دوی چکم د امداد ملالا یوسف زئی چکم والد دی هغه سره رابطہ کړي وځه کچې دوی ته ډېر پرابلمز وو ډیفینیټلی سیدا سه ماشومان سکول ته وړي راړوي او بیا هغه پټرول او خرچه ځکه چې فری اف کاسټ ولا کې دي کنه خلکو امداد کوي نو بیا ملالا یوسف زئی والد تاسو سره رابطہ وکړه نو هغه تاسو ته بیا دی اوس ځکه یو ول واغستل بیا تاسو ته چې تاسو څنګه جنې زیات شوې نو ځکه به کم ده پړاو کې بیا چلور منور کړي اوس دا راته وو چې دا کم دا ډرایور دا نو دا پټرول خرچي دا به ته څنګه مینس کوي جن کوي نو خو تفیسه خلی نه بیا دا دریچ کوم سوزوکی دا ما ډرون نه ورکړی کنه ای شرما دا لوس کړی چې مال پکې سار کیو پیرا کوي او ورمه کړل یو پیرا کوي نو سوزوکی ځان نه چلاوي صحیح دا غیب فیل اونډه غدا سی واسیا صحیح او دوه غاډي مخ په چلو ته دوه غاډي لپاره خو مخکې ما مهنت کول مزرې مې کوله هوس په دې وخت کې مال لیس زو دین سه مال د دوه غاډي بشیر لګی د ملال پلار پټرول عمل را لګی صحیح نو ملالو یوسف زئی چې کوم والد دی هغه تاسو د دوو غاډو ولا خرچه درلېږي مطلب پټرول چې کوم دی هغه ترلېږي تاسو ته بالکل نو چې کوم د ډرایور حضرات نو هغه غي چې خپل سالري وباسي ترخام پکې وباسي پټرول خرچه پکې وباسي خو تاسو سره درکې نو دی تاسو ته بالکل فائدہ نشته نه بس فیدا د زمونږ د فیدا چې زمونږ ماشومان وزور ولی ماشومان د فیدا ده خا زما ټول نه ماشومان کې ټول غریبانه خو بنې ګر خلک خو فیملیز باندې جنې کوي هم راضي پکې کړم هغه هغه جنې کې موږ نه بوزو کنه مو خو همیشه دا سوچ کوم چې موږ به وسه جنې کې روبه سو کنه دی کو اکثر د ډیډ جنې کې ترانسپورټ سکول کې کور کې مهرو مناس دي کنه سکول کې نه زی بیا زور شم خبر ور سره کومه ما ته ملل سوزي ولې سم دا خبره کې چې تا هغه جنې داخله وس کو کې چې کوم کور کې نه استي یو کوم سکول کې نه زی کنه زاغي بس ور شم هغه اعتماد کې ولم دا غي بل سره خبر کوم بیا سکول کې داخله کوم سکول له موږ بوزو راولو خا صحیح لکه دا خو ته ډیر زیات مهنت کوي او ته خپل مطلب ځان پر اس کوي لکه ته اوس وای کنه تاسو ریسنتلی اپریشن هم کړی دا نو د خپل خرچې څنګه مینج کوي ته بیا خپل خرچه خو زما خرچه خو فلال مش ما وعده نه کوي کنه بس ها وعده نه کوي نو کو وعده نه کوي خپل خرچه خو به دي کنه لکه خو به خپل کپڑے دي خپل مطلب سيزونه انسان والا لکه هر سړي خپل شان خو پکاري کنه خبرو کو کپڑے جما د نفس کپڑے اهلم پیزار اهلم کنه نو هغه زما فریج مطلب د مشمان له لوالي یا بل شوګر له لوالي کنه یا له خوندې مشته و دي شوی دي کنه اي ماشاء الله خدي غیر له لوالي مطلب زما سمره خرچه ده کنه په داخلي کې لکه بس ها نو مطلب هغه چې کوم فاميلي سره تاسو سپورټ کوي نو چې کله خوشاله شي نو بیا تاسو ته مطلب کله کله توفه وا او اختر ګرش پیسې را مشمن به سره جمع کنه مور کار به سره غونډه کی نو بس هغه باندې بشر کې دا شي ولي ها زبرست لکه ته خلکو سره کمی نه کوي نو خلک هم تاسو سره بالکل ډیر خلکو سره ډیر مینا کی مطلب کور در اصل تر کار نه مرالي ګر سره کور تر علي ګر له ها زبردست نو تاسو د یوې وجنې یوې کور نه خلی بیا سکول ته پرې دی بیا راځي یوې وجنې بیا واپس کیم داسې پدې یوې کور ته بالکل سهار کې یو کور نه خلو واپس کوزوم کور کې واپس مطلب مشکلات دی خو بس موږ زمان انصاف غرو غا د مشوان مستقبل روان کړی دی صحیح صحیح خدار ته وایا چی مطلب ته ماشاءالله دې دواګانې کټي خلک باندې وړي ګران مې ځکه چې تاسو مطلب کم کار کوي دا هر انسان نشي کولای کله کله سوچ درې چې یار ز په غټه پیمانه باندې د خلکو نور امداد وکم نو تاسو سوچ کوي چې خدای پاک ز سو کما مطلب سو سوچ لري خوښ زما هم دا خوښ دی کنه چې د خپل سرویس مخکې پوره خبره پوتون هغه کې خور کما او هر یو ماشوم دی ورسومه زیاتره ماشومان چې مې دي کنه هغه ترانسپورټ دوی مهرمه پاتې کیږي کته ګر نن اوس کوم ګرین را لګنا سنجي ګران شوار سره ګران شول نو د یو ماشومان سودکه والا
فیزونی زیاد کل 500 روپیه چیز و 100 سوار سو یه مشمول زیاد کل نو 3.5 تین 4 هزار روپیه فیزونی هستی دو نو اس دیر مشمولی و پس که مالدار مشمولی بیه ای اسکول نو واتی فیزونی نشی ورکا ولی آو نو زمان خواهیش تی زخ پره هر سال دا سالی سهاری و مشمولی جورا رسوما سیستم بیوس مشمولی بیه خا مطلب تو وایچی هر سهاری و تر ترانسپورت فسیلیتی ورکا مودی نالا باتا سودام سوچ کبی چی ات لیست چکم فیزونا دی اسکول نوال اگر جن کے چکم فیزونا لو اسکول نشی ول اگو ہم لگ امدادو کی بالکل تاسو سرچوک دا امدادو کی لک ڈیفرنٹ اینڈ یو این جی اوز دی یا چکم دا مول حکومت تدا تاسو اپیل کرنا غواڑے چ تاسو وال دے کار کی دنے کار کی نور ہم تاسو خلق امدادو کی بالکل بالکل دا این جی اوز خبر ہو کہ میچ کم پاکستان کی فلاحی داری دی حکومت تے دی طرف نہ ماتر اس قسم سپورٹ نہیں ملو شو گیا ہاں ولا نہ ملا دا چکم سم سپورٹ شو دام دی خدای بک ما یوز الدین صاحب سره کی اما سره رضایت مرسته وکړه دا په وجه باندې دا سرویس کم دی مون غټ کو ما کی ما سره وړی ماشومان د پینزم پوریا هغه چې کوم سر تاون را سره کوم رسته را سره کا نو سم کالج فور لسم کلاس پوری مشوان یو رسولی نن دغه ته مړلی سوزي تاون سره موږ رسولی خاص چې دغه سم رسته نه وکړل نو ما به سم هغه ورش کچل الله او د مشوان یو بوتل را وستل ها خو وسې یو خبره د عرب موږ پښتانه چې کوم بچا مندور ز اعتبار نه کوي کنه لکه تاسو کار خو بډای خلکو خوخي خو بیا هم چې جنکو پلار ته ورزي چې را د خپل مشوم سکول توا چې وزې ذمہ داري خلما نو اول خو بغا وای کنه چې نه زه پتا اعتبار ولې کوم نه زه له ماشوم غل سکول ته واسطه لکه لک شک خو بکله کله کوي کنه چې نه نه موږ خپل سکول ته ناسو لکه سخت سختي و در سره کوي کله کله بالکل پړم به کالون کې خدا ډیر غټه مسله وکړه مطلب چې بده مر اعتماد نه کولو کنه چې د سلو کله تیر شول نو بیا غش کې مجنه کې مسله تلینو هغه بده ما صفات کولو کنه له ارچا ته به کولو اوس خو لیدن چې کوم دی ما په خپل کورن ته راځي ها کور در بسره چې خیر زمام شوم بوزا ورته چې ما سره دومره څه وسیل نشه دی بوزما خو په شاور چې خو خلک ماشاالله ډیر قابل هم دی او ډیر تعلیم یافته هم دی کنه ډیر سمجبوج ولا خلک کې خدا ته کلی کې وکنه نو بیا به ډیر سخت سخت مخته ستون زراته نه نه بالکل زه اوس کلی کې مطلب ډیر مسله کنه اوس مطلب نیم خار دی نیم کلی دی کنه ډیر مسله خو ډیر راځي کنه اکثر خلک تن کده مو کې دله پیسې راځي او دله فند راځي ها د پیسې خوري ها دا لکه ما سره هیڅ څوک مرسته نه کړی یو مللو زځي دا غیز شکریا دا کوم هغه ما سره مکمل سپورټ کړی دی کنه او دا غیز چې کوم پیسې دی هغه ما سيزه کې لګولې هغه ګوري ها ای مل یو غاړه واغستو مطلب چې ما کار شو کتل نو به روان دویم غاړه دریم سلورم مطلب نور غاړي وراله علي ما ته اکثر رابطه ساتي کنه چې دا سره مخ نور مستم کوا ها ها دی وخت عرب موږ سره کالر دی پشاور نه السلام علیکم سوري کلام نه السلام علیکم السلام علیکم جی څنګه تاسو ټیک یو طبيعتونه مزاجونه مخدي ناز چنه وې زړې دي تاسو څنګه یې زه شکر د الحمدلله زم ټیکه ما زکیم ټیک ټاک تا جی جی تاسو پروګرام مجر خوښه او هر روز تاسو پروګرام ګورم دا تر دې خلایي ها ثانک یو سو مچ ثانک یو سو مچ زه وایم چې خدای پاک تاسو داسې خوشحال ساتي داسې د آباد رته ساتي زه تاسو پروګرام ګورم چې کینن چې کوم موجود کنه نو په دې کې دا کوم موږ راغلی دی یو د مدن په اړه خبره وکړه ها زموږ چې زنور یاني دي او زموږ په دې یو د مدن یو څه دی وایي چې څنګه زموږ سره مدد وکړي زموږ د لور والے دي خو مطلب تاسو ماشومان دي تاسو چې دوی ما سره مدد وکړي او چې زموږ د مشر لور واده دي نو زموږ کې ما سره لګ مدد خاجي خاجي تاسو واده خبر دا پیغام لازمی ورکوم کال کوونو پر یو جهان باندې خوشاله اوسه خاجي عرب خبره مکوله تاسو چې خلکو باول اعتراض کوله خوځ خلک مطلب نه کوي اوس خلک تاسو ته راضي په خپل وجه دغه دغه کارو کې اچھا دا څه خو بکل شوی کړه چرته جنې سکول له لیډ شوی خدا نه خواسته یا چرته ټیچر سزا مزا ور کړی اوس مسله شی بیا به خلکو ته شی را د مانو خو تعالی کړی دا څه مسله تر غل نکله نه ډيري مسله راځي اکثره ټیچرانو ډېر کمپلین راځي کنه ها چې سکول نه پاره کې اکثر ماشومان ورانی ورانی کوي لیټ لاړ شي اکثر د ماشومان لیټ ځي کنه سره ځکه خپل ملګرو سره غپ شپ لګی کړه او کنه بیا ورته ټیچر خبرې کوي نو بس بیا مسلې ډیر راځي راته مخه تا ها نو بیا مسلې حل کوونو کې تا بیا هغه بیا ځل کوم چې لار شم بیا کنه میډم سره خپل خبرو کوم چې خیر دی بس گزاره کوي ور سره ها نو مطلب دا مسلم ګوري مطلب ایز ا پیرنټ هم ورجی مطلب پلا ایز ا پلار امور امور ته جوړ شوی ایز ا مطلب ترانسپورت هم ور کوي او سکول هم په مطلب لکوای لکه ته خو ډیر مسلې ځای حل کوي بالکل غونډه زموږ چې کوړه نه جي کو نه نظر بس غونډه زموږ ما په صرف یو لکه پلار یا روري وی کنه کار لار شیخ او ته خبر نه بیا ما هم راضی او دغه مې پر دې ذمہ واری چې سیب لکه ډایرکټ فون ماته کې جنریټ اره یو جنز ما 200 مشمانه دي کنه د 200 نه زما نمبر پیدا باندې ورزیا
نو چې سیدار کما د فون کې سکول نه میډم نه موبایل والی ما ته نو دا مسله دا مسله د بغداد د سکول په شان عرب دا خطر دی غټ ټینشن ذمہ داری نه سنبالا کړی غټ ټینشن نه بالکل خو ځینې ما کوئی خوري مطلب دا پیرنټس خوري سنسټیو دي کنه چې لکه دا ما ماشوم اثر تسلا ول دا سلا لیټ ول سلا دا دا سوجو نو دا خطر غټ ذمہ داری په سر اغست بالکل مطلب زمان نه حقاله شو کنه نه حقاله کې دا غلط حرکت زمان نه دی شوی مطلب نو اس ما باندې والدین چې کوم دي کنه اما د خپل کور فرد ګڼي اوس که چې پلار سم لور شو م کنه نو دا لیک ما تویز زمان جوړ تاوه سلام ویا خا تھینک یو او لکه دومره دمات پر سبا ما باندې کیا خا تھینک یو ورا پروگرام تر تک پر ټایم شارټ تا وقفي ټایم شوه د عرب سب میسج ورکونه غواړي خپل ملګرو تا کلیوالو تا یا خپل رشتہداران ته سب میسج ورکونه غواړي بالکل زما دا میسج دی کم چې کم گاډو ولا دی ای زما دا خاص دی چې کمی غریبانه نه ماشومان اوري نو غینه په خیر به سیمه اخلي او والدین ته دا درخواست چې په خپل جرمن سبقونه وایي ځکه چې دا ماشومان سبق دي شو او تعلیمونه کړی چې یو جنې تعلیم اصل کړو دا شو چې پورا خاندان تعلیم اصل کړو بالکل صحیح خبر دی ګور ثانکیو سو مچ عرب پروگرام تراله خوشاله سي ګانو کتن کو عرب طبيعت هم ناساز و غینه پسم ډیر اغلی دا ام د دور زبرس خسته غوندې دو میسج ورکړي چې خپل ماشومان من سبق وایي او هغه چې کوم ګاډي ول ډرایوران چې کوم د جنې ول شفټونه کوي برای مهرباني نه غوتم ریکوست چې کوم دا غریبانه وسن لري دا چې کوم دا شفټ والے پیسې نشي ورکول نو هغه سره لګ امدادو کې لګ فری بوزه راځي چې شفټ نو خو تاسو الریډي کو نو یو دوه جنې کې ایڈجسٹ کو پکې دوه غټه مسله بنه وشي ونس اگین یو جهان نن پروگرام تر تک پر غارو ته تنګو په خیر پختو غوګه ورشه دی وړي شاند میول چې تبه په مزه صرف او صرف موږ سره اوسه جی ګرانو کتن کو په خیر پختونخوا چې پریشې زلبیات اوس ته هر کله وایي ګرانو کتن کو پروگرام سٹارټ کې ما خبرو کړه چې حکومت له جانب څخه پیدا شي 8 فروری چې کوم الیکشن ډیټ دا اناؤنس شل دا نو ډیفینیټلی هر جکه مد سیاسي پارټي لګیا دا خپل تیارانو چې ټول چکم دی اوس لګیا دی هله زل سٹارټ دی خیر دام تاسو ته ما سٹارټ کې خبر ورچی عام خلکو ته یعنی عام عوام ته لکه دو چکل الیکشن ورځ نه زوین او غوړ چې لکه فائدې دا ورته شي چې کومې غلې کې ګروډو نه ماتي نو هغه ورته ټیکی چرته فټ پاتو نه ماتي نو فټ پاتو نه ورته ټیکی چرته کا سیوریج مسلې پایپونو مسلې نو هغه هم ورته ټیکی نو دوه ورځ چې لکه د عام عوام دا وړې وړې مسلې هم لکه حل شي خطر کې سره اني هاو غټه چکم دا پاتې دی وخت خبرو کوم پاکستان چې اوس کوم لیډ باندې روانه ده او خلک چکم دی ډیر امیدونه غوونه ساتي او خلک چکم دا وای لک چینج تبدیلی برازي نو اگر رائټ ناو چکم دا مسلم لیگ نیو پارٹی حواله سره خبره تر مخ تر روان دي نو نن چکم دا سټوډیو کې ما دا سه یو کس صداوت وکړ چې هغه سره تعارف محتاج نه دي هغه چکم تعلق ته هم مسلم لیگ نیو پارٹی سره د خپل هم سیاست سره تعلق لري نو ګرانو کتن کو راضي چې هغه ته هر کلی وای دی وخت ما سره دا سمیع الله برکی صاحب راضي چې هر کلی وای لک ستړي مسي ورته او دا سیاست مند خبره ورسره کو السلام علیکم سمیع الله صاحب سه حالات سنه مزړی طبیعت نو مخدی وعلیکم السلام ډیره مهرباني الحمدلله بالکل ټیک ټاک خدارا تو وای تاسو ماشاالله ډیر فرش فرش لګو لکه د دې فرشنس ول راز مس ځکه چې الکان غریبان خو ډیر رف اینڈ ټف یی دا غریبان دا رنگ سوزی دلې خپل مرونو باندې ګرځي او تاسو خو بیا هم سیاست سره تعلق تا نو دا الیکشن دا جلسې جلوسونه نو دا رنگ مونږ خرابېږي بس دا دی الله تعالی مهرباني دا بس دی الله په کرم باندې مهرباني دا الله په خاص کرم دوه باندې شه دوه مطلب ماشاءالله دا رنگ نه سوځي حنا کې مور جن کې بهر دې تاسو ته سپورت سو کول چې ته بهر وځو نو ډیفینیټلی مور دا مخونه وسوځي نو ماشاءالله تاسو باندې خدای په خاص کرم دا ګرانو کتن کو سیاست باندې به ګرمه ګرمه خبرې کو خو فلحال زم چې لګ بد زکی په لمر شو ځکه چې مور سره ملمان دي نو زکی چکم دا سینډویچ چکم دا جوړ کړه دا نه روکړه راځي زکی نه بلګه اپډیټ واخلو بیا بس سپیشل راځم سمیع الله صاحب په لاغه نو دا خبره ترې بالکل دا اسپیشلی کوم شمه پخله شمه پخله کوم اول شاګه ز پخله کوم تنه خبر کوم ډیر زبردست دا یو ریسپی دا تاسو خامخا کول ټای کوي ټیټل کوم ټوټل کوم ډیر کم ټایم فریم دې کوم جوړول دا شاورت کیل هغه 35 منټ بلېږي هغه پر زموږه تقریبا دې کوم اسپیشلی کوم دا کوم ګارلیک اور دا زنجر سویغه تا جنجر دا دې کې سوتکیږي با دا کوشش کومه
میډیم فلیم باندې پخو با ولې د دې کم ټیسټ کم فلیور راځي دا په دې کم کم سپیشل کم خصه کې مو جلبازي کی اور تیز کو اور بس ډایرک مطلب غوړی یا اویل کې پخای کا اور ډایرک سم گرم کو بالکل آج وګي واجو وا ایک دم سټل موج غن اور دم وسوځي دا فلیور خون ځکه ختم شي موږ پکا کوشش کول پکار دي سټ موږ دا اسپیشلی وګا اور اسپیشلی کم جنجر دے دا موږ سټم سوته کو موږ پکار دي کم اویل دا کم میډیم فلیم باندې لوګون دے گرم کو هغه پس دا پکې واجو میډیم فلیم موږ سوته کول پکار پکار ها ټیک ته ټیک ته ورور بیا خپل سی پی جوړا وا خمسدار په کا ځکه چنن برکی صاحب دا اوس بل گرما گرما خبرې هم کو نو کې دیسی غو تر ډیر لوګو ولګ نو هغه هم سټ ټرای کوي بالکل ها برکی صاحب را بشو د 8 فروری تا وی لیکي کی چې 8 فروری نه واده ملکی حالات ډیر خوشي نامنګای به ختم شي دا اکانومي و سټیبل شي چې کوم د خلک پریشان دي دا بیروزګاری ډیر لاسا نو دا به 8 فروری نه پس کوم دي حالات بهتري پلزي نو فاس جو خپل خدای ته و چې دا خلک چې کوم دا سوچتا یا د تبدیلی خواهش لري نو په دې کې سحقیت او استحقاری کې نه ښکاری بیکاز رائټ ناو کدا غټه پاټي دی وخت لګیا دا او ټول خلکو چې کوم دا میا محمد نواز شریف او اپسی نه پس خلکو هم دا امید هم دا موست خلکو ته یقین هم دا چې کې دی سي موږ نیکس پرایم منسټر چې کوم یا میا محمد نواز شریف وای نو تاسو څه دی باندې رائے لرئ دې شان دا کې دوه خبرې دي جی که تاسو چې 2013 ته لاړ شئ په 2013 کې چې کله پاکستان مسلم لیگ نوم د دغه ملک حکومت سنبال کړو په 2013 کې په دغه ملک کې میجر کرایسس وو په دغه ملک کې دهشتګردي وو په دغه ملک کې بجلی کرایسس وو په دغه ملک کې مدد کراچي حالات خراب وو په دغه ملک کې د ډپارټمنټ سره د خپل امپلایز د پینشن د لپاره پیسې نه وې په 2013 کې په دنیا ویل چې د ملک به ډیفالت شي هغه چې کله میاں نواز شریف وزیر اعظم شو 2013 نه تر 2018 پورې چې کله زموږ ټینیور بند شو په دغه ملک کې په دغه 15 کال کې هغه میجر قسم کرایسس وو ختم شو اغه چې کوم د لوډ شډینګ او ختم شو د کراچي حالات بهتر شو د شتګردي ختم شو په دغه ملک د سی پی غونډه یو پروجیکټ روان شو ها دا مطلب عمل په یو روخ روان شو په یو روخ د ترکه یو روخ بدل شو اغه پټرول چې په 120 روپے او اغه 65 روپے دراغلل مطلب دغه ملک یو لائن کلیئر شو چې په دغه ملک کم جی تزي بیا په کې یو تبدیلی راغله یو نوې پاکستان والا راغلل کنه خو بیا مدد چې څوک هغه بیا چې دا کم حالات پکې راغله او نو دنیا ته موږ خلکو ته پدښتا چې هغه د ملک بیا هغه زیات بوتلو چې هغه د 2013 نه هم بد حالات راغلو بیا په هغه کې اپوزیشن نو ان شاء الله 8 فروری 2024 چې کوم را روان وخت دی په دغه کې به موږ دا یقین ساتو او چې هغه کم د ملک د ترقی اغه سلسله اغه جدوجہد په کم زیبا دی سر شوی او اغه جدوجہد په بیا د غیز نمخ کې ان شاء الله میاں محمد نواز شریف صاحب په خپل لاس او په خپل خدمات باندې با د دغه نمخ طبيازي او روان ورسو کې یم له واحد تاسو یو پارٹی دا چې هغه سره ویژن هم شته هغه سره خلک هم شته هغه سره ټیم هم شته او په پاکستان کې کچت دا مطلب موږ ګورو اسټابلیشمنت تقریبا 34 سال حکومت کړی دی پیپل پارٹی 13 دیالس کال حکومت کړی دی پر کی صاحب بخانه غواړم یو کال والا ما بالکل دی وخت موږ سره پروین دی ټایم نه انتظار کی پروین کال کړی دا پشاور نه السلام علیکم پروین السلام علیکم پروین هلو ها غریب دی ټایم نه انتظار کوله آی تھاٹ تاسو ولا خبره مکمل شي بیا وځو کال خلمه خو پروین تاسو پلیز بیا کالو کې مزه و ډایرکټ تاسو کال خلمه خجی مطلب په دمل باندې کې چې موږ د استری ته سوچو کو اسټابلیشمنت 34 کال حکومت پکې کړې دي پیپل پارټي 14 کال حکومت پکې کړې دي مسلم لیگ 9 کال حکومت کړې دي په دمل کې چې هم داسې میگا پروجیکټ دي چې هم داسې کار دي چې د مخور اوړیا د دمل د ترقی پکې کردار شي الحمدلله د مسلم لیگ نواز په دور کې شوه دي د علاوه په دمل کې داسې یو کار شوه نه دي اوس موږ دا یقین ساتو او عوام ته هم دا یقین ورکو چې دا ټیم دی چې د دمل په میجر پروجیکټس باندې کار کړی دي د دمل په روح باندې کار کړی دي او روان چې دا کم کرایسس دي دا دومره زیات کرایسس نه دي په داش پړس میاشتو کې هغه زینا موږ راو وو ته چې په کمزې کې موږ پساو په دغه مخ کې د پوزیشن باندې پوزیشن وو دمل په ډیفالت ته لو د آی ایم ایف موږ پساو کړی وو دا غونډو کرایسس د موږ راو وو ته دغه تکلیف په عوام باندې زیات رالو او منګای زیات شو عوام ته ډیسټربینګ زیات په دغه کې شک نشته خو دغه بل حل نو مدد د کم تیر حکومت تیر شوی دی هغه یو داسې ناقص پالیسی وي یو داسې ان پروفیشنل خلکو چې هغه پلانینګ ورنو ورسره چې مثال د ملک د بهتري لپاره څه کردار لري موږ
یقین ساتم اور ممتاز ہم یقین درگو جمیہ نواز شریف بفضل خدا دیدہ ملک روخ بدلی پر آلوان رو کی برکی سے ابدا سوز کم تاس اور زخبلی پارٹی ہے والے سر خاموش بھائی تاس اور بدا پیرا بیا کوشش کو نو کم چی تاس اول کلیدی مقاصد دیا ترجیحات تھی اوس دی وقتا مطلب ہارا پارٹی چی کل راجی نخبل یو کیدائی کنا چی مجا دغا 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 سیزونا بدا پیرا کو دغا خلقو دا پرابلمز بحال کو نو تاس اول کم پوائنٹ زمین بدی من رزو خو پروین بیا کلو کلا تاس اور بار رازی اکو سر خبری کو اسلام علیکم پروین سنگ گئے السلام علیکم پروین آواز درزی وعلیکم السلام السلام علیکم سنگ پریشا پور خی خیریت تے الحمدللہ پروین ز بالکل ٹھیک ٹھاک ہے متخی طبیعت تے خدا بس زغ تا سرنگو نہ کوما خزما لمبر تا سڑی دغ کیگی نہ نہ تا سو چ کال اس بیا کرے اخ ٹائم بس اصل چ خبر ہے زیاد غش و نما غلطی سرا کند کال نکڑے پک خوش کو تا سوال کال مجھے واخس تے لوائے کنے پروین سوی نہ واڑے زکیر اور سنگا دے خدے تاسو پخپل خوی آغا ورس یا غد سینی مسئلہ و ڈاکٹر ناسو ما تا ملت دی و ما تاسو کالو نکول امم زمان لمبر ندر کے دو خد جی نا نا تاسو ٹینشن ما خلو ڈاکٹر سے بزی و رازی اغوی نمبر پم تاسو سرمون رو شیئر کو چی اٹلیس تاسو سے پرابلم ہی تاسو ڈائریکٹ اغیر سے رابطہ مکولا شو بیا سعید خور زما دوینی مسئلہ دا زما دوینی مسئلہ دا زما ہسبینڈ پا خور دے ماویل کما سا کمرور امداد کولیشی نما سر لگ امدادو کی خاجی ضرور والے نہ والے بنا کو تاسو ٹینشن ما خلو دے مانے بتا سو الگ خبر ہے تیرے کو ٹک شوا خجی دار تو چھ برکی سے تاسو تمام چھ مطلب کلیدی ترجیحات او دا پیرا تاسو وال چکم نہ مقاصد بسے چھ ایٹ لیس عام عوام تبا صرف فوائد ہی ورسی بیکاز اس خلق کو خود کشیاں نے کئی مہنگائی دا دا بجلی بل نہ دا گیس دا پیٹرول ہر انسان چکم دا بلکہ زم چھ اسپیشلی مول دا مڈل کلاس لا کنڈی رزا تا متاثر اسلا لو مڈل کلاس لے او دا مڈل کلاس ډېر ګټه سي په دې منځ تاسو مقاصد دراوړي شي را دا پیره کوم چې پټي اقتدار کې رااله نو موږ دغه دغه کارونه وکړو پورا په دغه ټیم کې د ملک پوزیشنو ګورو مطلب پاکستان یو آیډیل ملک دی یو آیډیل ملک دی او یو آیډیل سیټ اپ دی په دغه کې د څه شي هم کمی نشته فرست په دغه ټی پرایورټي او فرست مثال چې ټارګټ دی عوام ته ریلیف ورکول دي صحیح کوم دغه مهنګایي دا دغه کنټرول کول دي مهنګایي پد ملک پد ټیم کې سنور پریشانی نشتا دا ملک یو په امر روان دی یو په بهتري طرف روان دی شتګردي سره هم یو عام نه سامنا دا ورته چې کم ورځو کې حالات دا نه ورځو کې کم شوري دي او مطلب دا یو مطلب دا یو ډېر زیات یو پریشانی ولا خبره ده د مسلم لیگ چې فرست پرایورټیز دی هغه د ملک امن قائم کول او مهنګایي کنٹرول کول او د دغمل د فیوچر د پاره هغه میگا پروجیکټ کول چې پر روان مل وخت کې مونږ د دغزینه وزو چې هر وخت به مونږ په قرضې باندې کار کوو هر وخت به مونږ په بل جواب باندې ډیپند باندې کار کوو د عمل ته د پاره مونږ سره یو غټ پروجیکټ دی سی پیک یو داسې پروجیکټ دی کا کلا کمپلیټ شي او هغه سنټرل ایشیا سره دنیا سره ملاو شي د دغمل په دغمل کې د دنیا هر نعمت شته خو زمونږ سره چې هغه روټ برابر شي چې مونږ انټرنیشنل مارکیټ ته دغه خپل پروډکټ ورسو دغه د بارا سی پیک نه خو پروجیکټ زمونږ سره نشته مطلب سی پیک معنی به تاسو فیوچر شي لکه نور هم زیات کار کوونه غواړو چې ات لیست دا پروجیکټ نه موږ فائدہ واخلو سپیشلی موږ بلوچستان خلکو ته دې سره سره ډېر فائدې وسی بیکاز دا خو ویل کیږي چې سی پیک چې کوم دا یو پروجیکټ دا ټولو نه غټ یو پروجیکټ په دې باندې خلکو ته ډېر فائدہ ورکړي خیر برکی صاحب بل خبره ویل کیږي په سوشل میډیا باندې هم په الکترونیک میډیا باندې هم چې الریډی دا ڈیسائیڈڈ دا چې مسلم لیگ نن با اقتدار کې راضي پاتے او ځکه چې میاں محمد نواز شریف واپس راغله دا نو ډیفینیټلی هر کس مایند کې دا نو بیا یو بل سوال دی چې بیا دا الیکشن ول ډیټ څه ول اناؤنس کړي چې الریډی یو شی ڈیسائیڈڈ دا نو الیکشن باندې بیا دا ملک چې کوم دا ملکی چې کوم دنیا وسایل بیا استعمالې بیا بدا الیکشن دا پولینګ سینټر او دا دنیا بسرا جمع کیږي او دنیا پیسې ولګي ځکه چې الیکشن کوم اسانه خبره خونه دا نو په دې باندې تاسو رائے لرئ ګره بارک شاسي کنه چې هم لکه د دغه ملک چې کوم کرتا د تا خلک دی کنه هغه دا اومنله چې د دغه ملک سولوشن د پی ام ال ان سره شته او د میاں نواز شریف سره شته اور وہ الیکشن یو پروسیس دے پر پروسیس کی په 2018 کې چې کوم دو نمبر شوه وا هغه دو نمبر مونږ ته یقین دلاو شوه دے اور مونږ په باندې یقین کوم اور عوام ته هم دغه زمونږ دغه خبره یقین وشو چې بغه ټیم باندې
چا غلطه فیصله کړي او چا غلط خلک سپورټ کړي او هغه اوس کړي چې دوه ته الیکشن مونږه بالکل فیر کو او د عوام په سر به کو او عوام ته به کو او عوام به فیصله کوي مونږ دا نه وایي چې مسلم لیگ چې څوک عوام نو مطلب کو اوس الیکشن کې کوم پارټي زیات چې کوم د ووټونو واغسلې اپ چې کوم د الیکشن یې وګټل نو آیا کاغه مسلم لیگ نو نه همي نو هغه ته هم اقتدار کې چانس ملاوږي دنیا تاریخ دنیا دستور سره دی دنیا دستور دا وی چې کله یو پارلیمنت کې الیکشن وشي په هغه کې چې د چا میجورټي سیټس وي هغه سره اتحادیان ملاو شي او حکومت جوړ کی په 2018 کې ات مطلب کې چې میجورټي خو پی ایم ایل نه ونه مطلب میجورټي خو پی ٹی آئی نه و پی ٹی آئی سره خو مطلب د میجو په دریم سیکنډ پوزیشن باندې راتله یغنا بعد هغه نور خلک یوټیوبر سره ملاو شو یو د ملک بیڑا غر کولو د فارا چې کوم د ملک خلاف خلک کو پکې ډیر خلک وو مثال هغه انټرنیشنل داسې قوتونه دي داسې خلک دي چې اغواړي چې د ملک په ډیسټربینګ شوی دا اغواړي چې دا هغه شی پالیسی داسې جوړیږي داسې خلک انوالو دي کپا دوه ته په 2024 کې الیکشن کې چې کم میجورټي سیټونه کم پټه والی ا د پی ٹی آئی والی ا د پیپل پټه والی ا د مسلم لیگ والی چې چا میجورټي هغه ته د حق په میرټ باندې مې راوښه موږ په خپل خبره کوو نن هم دا خبره کوو 2018 کې کومه چې کم دې دوی شروع کړو موږ دا خبره کوله چې میجورټي خو پی ایم ایل دی کنه مطلب دا پی ایم ایل مطلب پی ٹی آئی خو میجورټي خو نه دی کنه مطلب ایز 155 مطلب هغه مطلب موږ 160 165 کې میجورټي زموږ سیټونو په اړه کې اوس هم دا موږ دا وایو چې څوک په الیکشن کې راشي کومه پارټي راشي بالکل دې راتل پکار دی او الیکشن ته د هر چا ته اجازه پکار دی در کیسه دا سه موګه نشته او خو کچا د دغه ملک د هغه خلکو ملګری کړي دا چې هغه خلکو دغه ملک تباہی غواړي یا ملک غداری غواړي دغه د قانون په مطابق لازمی حساب وشي موږ پښتو کې یو غږ کنه نن سبا یو موږ بغد چې حساب دی وشي جی ګرانو کتونکو بغیر پختونخوا چې فریشې یو زلیبیا تاسو ته هر کلی وای ګرانو کتونکو رائټ ناو ما سره سمیع الله خان برکی صاحب دی وخت موجود دی هغه سره کرنٹ سچویشن کرنٹ کوم د الیکشن ول اناؤنسمنٹ الیکشن بکل کیږي هغه ټول خبر تر سلسله روانه ده کومه پارٹی و اقتدار کې راځي چاول چانسز زیات دي چاول چانسز کم دي بل ګرانو کتونکو رائټ ناو یو بل چې کوم د امپورټنٹ کوشنز ته دونه کوونه غواړم چې پی ڈی ایم چې دی وخت نا اتفاقی رالا نو تاسو څه لګی چې د دې ریزن څه دي آیا دا الیکشن کې هم داسې څنګه تاسو تخکاری کیا پی ڈی ایم چې کوم د دې وخت خپل کې یو بل سره یو نو هغه انختی دي په دې باندې به او تاسو څه رائے لري چې په دې کې تاسو رڼا واچو نو موږ ته هم دا تاسو انسر خو لګی بیا پی ڈی ایم مطلب مختلف جماعتونو یو ټوله او هغه د ملک په مسائل د لپاره یو حل تلاش کولو د لپاره یو پلانینګ وو په دې ملک کې کوم د پی ٹی آئی حکومت کوم نه کاسه پالیسی وی چې دغه نن مطلب د چي د مهنګای د سمره د دغه ځمودار هغه پی ٹی آی هغه پالیسی دی دغه خلاف یو پلانینګ او یو ټیم او چاري باندې مطلب یو اکشن او یو سلسله و نور پی ٹی ایم انډیپندنت پارټي دی دا یو پارټي نه دا یو تنظیم نه دا یو ټیم نه دی په الیکشن کې زما خپل رائے دا د پارټي رائے هو نه شم دا کوله او د پارټي هم میجورټي رائے دا غدا چې ایز الیکشن کې ته هر پارٹی انډیپندنت راځي هر څوک د انډیپندنت الیکشنو کې چې څوک عوام سلیکټ کی دغه نه بعد هغه د حکومت ایسه جوړ شي د حکومت د ملک په بهتري کې خپل کردار ادا کوي ګوره ایز الیکشن یو الیکشن والے څوک کول وړي یا ایز الیکشن د برابر چې به صرف د خپل علاقې د خپل د بهتري د برابر خپل کردار ادا کوم دا سه هر علاقہ هر پارٹی د خپل خپل علاقہ خپل خپل چې کوم ځای دی د فالوورز دی هغه د ریپرزنٹ کی چې عوام دی ته ووټ ورکي بالکل دی نه بعد راځي په ملک کې د حکومت جوړ کی او د ملک تر کې خدمت دی تاسو څه لګی چې دا نه اتفاقی ولې پچ راغلی دا اول اتحاد وکړي ملکی حالات دا څه کړی در بدر مطلب آئے دن دا در نادا بے رازو بے اسلام آباد ترازو بے عدل تجرسہ بے عدل تجرسہ نو اس ایک دم
یو بل سره دا لانجی ول را لې پورا صبره دادا چې په هغه ټیم کې کومه ایجنډا وا په کومه ایجنډې باندې د ملت مطلب دا پټه په یوزي شوی وي هغه ایجنډا د دې ملک چې کوم کرایسس وو په دغه ملک کې چې کوم انټرنیشنل مداخلت وو په دغه ملک کې چې کوم داسې قوتونه وو چې هغه ملک د ملک ډیفالت کولو لپاره یو پلاننګ کړی وو د هغې لپاره دا غونډ په یوزي شول او هغه چې کوم پلاننګ وو هغه ناکام کړو مطلب اوس یو شی ډیسایډس لې چې دا غټه پاټه یې وسراله نو دوه غریبان خپلو کې لانجې سټارټ کړې اوسغه اتفاق خراب شوه کې سیاره د اتفاق خو برکت نو اصل کې دا چې دی غونډو پټو ته پته دا چې پاکستان مسلم لیگ نون یو غټه پارٹی دا پاکستان مسلم لیگ نون سره یو ویژن شته هغه سره یو انډیپندنت ټیم شته 2013 کې چې کله د پیپل پارٹی نه موږ د ملک په حکومت اقتدار اخیستلو پیپل پارٹی کرایسس کې دا ملک پریش وو موږ به تری طرف ته رالو مولانا صاحب خو مطلب تر ننه پورې سندي کړي کنه که تاسو زما د ضلع نه دی لا ټانک دما د ضلع د بربادي او د تبعی زموار مولانا فضل الرحمن دا مطلب هغه دغه علاقې زموږ د اصل کې مرو ټانک دی خان د څومره علاقې وګورئ دا څومره معلومې دي دغه څومره مطلب ناقص معاملات دي دغه زموار مولانا فضل الرحمن نن زموږ په علاقې کې د بګلې کرایسس دي د اوبو کرایسس دي بنیادی چې کوم انساني ضرورت ژوندۍ دي کنه هغه د موږ په دغه ازلا کې نشته دغه زموار مولانا فضل الرحمن صاحب دي په الیکشن کې د چا سره اتحاد نه وکړ بالکل انډیپندنت هر پټه پی ډی ایم تر یو آی تھنک سوال دو پاکستان تحریک انصاف پر ټول چکم د متحد سره چاره دا پټه مو جا کو نه چکل دوک ته جنا بل غټه پټه میدان کې راغله دا نو دوه سوي چاره فائدہ نه تا وشه دا بس مو بیا جلا جلا الیکشن تیاریاں نو سٹارټ کړو ګوره په دې دا کنه چې مثال ک 2018 الیکشن کو انډیپندنت ونډو پټو کړو 2013 انډیپندنت ونډو پټو کړو 2024 به انډیپندنت ونډه پټه کوي او مولانا اینڈ کمپنی دا یو بلیک میلنگ کمپنی دا مدد چې یو غدی چې مدد دې بار وخت کې یو د اقتدار د مدد کې وګوره د مشرف دور وګوره د بل دور چې کم سي کې اقتدار وي مولانا صاحب فرست پارټي د پی ٹی آئی دور او چې باغې کې د اقتدار کې نو کنه اقتدار نه بغیر خدا دا گزاره ممکن نه ها اقتدار نه بغیر گزاره ممکن نه بالکل صحیح خبر ده ګنو کتن کو بکی سب سره خبر تر سلسله جاری خو زم د لګما سره یو کستا دا چې کله وګوري چې پریشې ډېره مصروفه شوا نو داسې کې د خپل کار باندې لږ فوکس نه کوي نو دا راته وایي چې څه اپډیټ دي تا پلا دا ریسیپی دې کم جیته ورسې دلا برکی صاحب وایي چې دا نن ډېټ کې پخښ یو کنه بشي پخا نه بالکل پریشې نه برکی صاحب ماشاءالله مو سره ډېر ډېر خستا او ډېر زبردست یو ډېر غټ پرسنل ناست ماشاءالله د برکی صاحب خصه خبره ګول او واقعي برکی صاحب ماته یو ځناسم برکی صاحب ماته ویل ځکه به هر څه پخې دا سینویچ کړنه پخې کنه دا موږ لپاره ډاټا ولا سره سینویچ به پخه بکې او ان شاء الله افټر شو به برکی صاحب دا دماغ سپیشل دا ته دروغ وي کې دا ته رښتیا نه برکی صاحب دا د رښتیا وایي تاسو ته سینویچ مالا پخه کا نه ما سره خبره کړې وا خدا سره پروپر کوارډینیشن کړه ما کړه برکی صاحب به ان شاء الله ډاټا ولا سره خصه کو سینویچ بدل تیار به کوم ډیر خصه خبرم کوي ماشاء الله الله دې کامیاب کړي موږ دا وګان دي سره ډیر ډیر خلکو بار برکی صاحب خلکو بار ډیر خصه سوچ کړل دي او بل ډیر تا کا نه برکی صاحب دا پرومیس والا چې کله دوی اقتدار کې راشي کنه ته به مو غریبانو ونه خیال ساتي کنه برکی صاحب دا د کی خو سپیشل خیال ساتو دا خو دا خو دا خو دا پرومیس به کوم لپاره سپیشل دا چې کوم دا ور سپیشل خیال ساتو به دا ځکه ډیر کې مته سړې دي او ځکه هو بادشاہ سړې دي بادشاہ سړې دي خدا ډیرو خیال دا برکی صاحب چې کړه د ملمانو خو خنه کنه نو ده ته دا سي عجيبه غوندي بنګن او ټنډي پخې پخې جان بوش کې چې زمو خورورګری دا ورسره کنه زمو خورورګری دا ورسره خزکه تاسو په اړه کده ډوره مهنت کین سهار راسه دنیا سینډویچ ور فوایدې راته وګڼلې هر خبره راسه وکړه ان ډي سپیشل دنیا کیچ اپ زونه اور اوړي دي چې دا مزدار خو دا چې کوم د سینډویچ جوړ کی خیر نه هو دا مو ماینس کو چې کله تاسو دا کې شو دا ماینس کو ورکی سه دا راته وای چې دې وخت ملک چې ډیر زیات چیلنجز دي کومره خبرو کو بجلی بلونو ول سره دا بجلی چې کوم حد پورې ګران شوی دا پېټرول قیمتونه سره ایون کې دا کورونو رینټونه هم ډیر ذاتی کوس اچھا اوس یو بل خبر شو دا افغان مهاجرین واپس افغانستان ته روان دي می بي کې دسی دا رینټونه ډیر لږ سره پدې باندې فرق پلاو شي اچھا دا افغان مهاجرین چې کوم واپس روان دي پدې من تاسو سره بیکاز انټرنیشنل لیول باندې کو ګورنو خلک چې کوم دا دی وخت پاکستان باندې لان تان کوي حالانکه فرام لاسټ 40 ایئرز مجھے افغان چکم دی مہاجرین خپل ملک کې داسې پناه ورکړی دا او هر طریقے سره خیال هم ساتو
بل کزه خپل پاکستاني کا افغانستان ته لاړ شم نو ډیفرنت چې کوم داوال به ویزا پروسس فلان کې پروسس فلان کې اگر نه بتیر شم بیا به زه خپل پروگرام ریکارډ کوم حالانکه کزه افغانستان مهاجرینو ګورمن افغان چې کوم ورونه خوندې دي هغه خو پاکستان کې آزاد دي مطلب څه پابندي څه اسم نو پکې هر سم کاروبار کولی شي په دې من تاسو رائټ نو څه رائے لرئ چې آیا دا موږ غلطه فیصله کې صحیح فیصله ده ګوره د افغان سره زموږ چې کوم رشتہ وګورو مطلب فرست مونږ ایز ا انسانیت فرست رشتہ ده سیکنډ ایز ا مسلمان زموږ رشتہ ده او د افغانستان چې کوم دلته خلک پر کرایسس کې یا جنگ نه یا کوم د سلوي خلانه پیزوس خلانه پاکستان کې دی د هغه لپاره صدا سه مسائل نه دي جوړ شوی نن هم مونږه خالي هغه میسج لشي خلک غلط کوټ کوي نن مونږ دا نه وایو چې هغه افغان یان د پاکستان نه واپس لاړ شي مونږ خالي دا وایو چې هغه کم خیر قانوني دي هغه د رجسٹرډ شي بالکل او هغه د دلتا خپل رجسٹریشن وکي هغه د پراپر په ویزا سیستم باندې راشي پراپر په عمل کې د دنیا چې کوم انساني چې کوم د طریقه ته پاره کې دي مطلب اوس ته د مونږ د ملک د افغانستان د هر ملک د سلامتی لپاره دا عمل د بهتري لپاره دا یو ضروري شیک دی چې زموږ په ملک مخالف افغانستان د پردا پالیسی نه ده د هر غیر ملکی د لپاره چې کوم دلته ان رجسٹرډ خلک دی هغه څوک هم دی هغه بالکل رجسٹرډ شي د موږ په کاغذ باندې درې شي زموږ په ریکارډ باندې درې شي اوس که کوم افغانیان د زموږ ورونه د دغه غلط میسج څوک ورته پاس کوي هغه د دغه گمراهي طرف ته نه ځي چې پاکستان د دې سره سیاسته کول غواړي یا پاکستان د دې سره په دغه سلبي خیال کې پاکستان از د زمونږ یو انساني زمونږ رشتہ ده بیا از مسلمان زمونږ رشتہ ده بیا یو پڑوسی زمونږ رشتہ ده دا ورګری ده دا ختم کې دی نشي هم خالي دی دا ریکوست کو چې کم نه هم رجسٹرډ خلک دی چې کم داسې خلک دی چې دلته مثال په غوښته نشي هغه هغه د خپل رجسٹریشن او د پروسس او هغه د لپاره پاکستان سو واره موقع ورکړه چې تاسو لاړ شئ د رجسٹریشن او کارت دی یو دی بل دی او مزید ها چې کم خلک ویزا باندې دلته دی یا کاروبارونه دی هغه ته اس په پاکستان د حکومت طرف نه سب نشانی هم نشته دا په سوشل میډیا یا په دوه باندې پاکستان ولا داس کوي داس دا غون یو ته پاکستان خلاف یو پروپاګاندا دی از ا مسلمان از ا انسانیت پاکستان یو بد شکل غدا پاره یو قوتونه دی چې هغه مطلب په دنیا کې د پاکستان لپاره یو غلط میسج د خلکو په ذهن کې اچي نه په پاکستان کې بالکل افغانی لپاره تحفظ هم شته او د افغانی لپاره د هر مسلمان لپاره د بارا هر غیر ملکی د بارا یو پر امن سیټ اپ دغه خالی دا یو زموږ حکم دی چې موږ وایو چې به تاسو رجسٹرډ شئ تاسو په پروسه په ویزا باندې راشئ تاسو په پراپر طریقې باندې وشئ او دغه لپاره دا بالکل دا یو سیمپل پالیسی ده اوس څنګه د خپل ملکي حالات هم بهتر شوي دي کنه لکه اوس خو ظاهري خبره چې کله طالبان حکومت رااله نو اف ټایم ته هم دنیا چې کوم د موجا افغانیان چې کوم د مهاجرین پاکستان ته راغلی وو مطلب کوم جو ګورو 1979 دا سلسله روانه ده اوس کوم جو لګدا ورته وره نو هغه دا خبره دوه بده منله خو دا هم نشي لګ د سزيني خلک دي چې هغه لګدا شرغونه پھیلاو کوي او غلط چې کوم سټېټمنټ په سوشل میډیا باندې ورکړي خیر اني ها الیکشن دی یعنی موسنګ روانه دي الحمدلله زبردست روانه دي بالکل الحمدلله سب پلانینګ مطلب چې کوم کوم دې وتا سو زیات جیت موي ورته وایي چې میجورټي پاکستان کوم څه به نه مو ذات امیدونه پاکستان کې مدور ته د پاکستان د عوام پوي شو او خيار شو ا پوي شو دا تر چې کوم نوې پاکستان او یا نوې نظام جوړول ولو هغه غونډه سي درواو عوام ته پته ولګیدل نن پنجاب نه علاوه کوم څه به نه تاسو میجورټي پاکستان د 2/3 میجورټي کې په پاکستان مسلم لیگ نون وی هغه د سند نوی کده بلوچستان نوی کده خیبر پختونخوا نوی د گلګت نوی د کشمیر نوی هغه تاسو وی دي پر روان وخت کې 2/3 میجورټي په پاکستان مسلم لیگ نون سره وی دا عوام په طاقت دا عوام ته سوچ دا عوام په نظر دا عوام د موږ د مسلم لیگ شاته چې کوم کارکردګي دي دا غي په بنیاد وو خدا مہنگائی مند به کنټرول راشي چې کوم د بجلی بلونه دی په دوی باندې بچا حالات کنټرول شي دا ډېر معمولی کی صدا دا معمولی کی صدا دا ډېر معمولی کی صدا مینه کوله مرکزی صاحب چې کله الیکشن وشي نو زه به بیا پروگرام ته راووله ما او چې کله الله دې کې تاسو اقدار ته راشو چې کله را بشو نو ډیفینیټلی زه به تاسو بیا انوایټ کوم دا کوشن مده کوشن دا خو ډېر معمولی خبره وا نو ستل په دې مونږ سره کار لا شې ودا وکنه ګوره دا معمولی خبره مثال اوس مہنگائی ډېر زیاته ده ګوره مہنگائی په دغه ملک خالی په دغه ټیم د مہنگائی د وجه نه وان کرایسس دی په دغه کې شک نشته او چې کله یو ټیم یو داسې حکومت کوي نه چې هغه دغه په پلانینګ باندې پوي وي دغه په سولوشنز باندې هغه سره هغه ویژن وي هغه سره هغه پلانینګز وي بیا دا مہنگائی یا دا حالات بدلول سم ناممکن نه دي
مونږ دا وایو چې زموږ سره کمپلین یا مونږ سره کمپلینینګ دی په دغه مر په یو صحیح پلیټ فارم باندې روان شي دا خو دومره ایشو نه ده چې دا نشي حل کېدی. او بالکل صحیح خبرو ګرانو کتونکو، اخلي سوړه شان دما دمی نه واپس راځو چرته بل پلم صرف او صرف مونږ سره اوسئ. جی گرانو کتنکو زل بیا تاسو ته بخیر پختونخوا چې هر کله وایو گرانو کتنکو رائټ ناو ما سره د سمیع الله برکی صاحب سیاستدان دی پولیټیکل پارټي یعنی پاکستان مسلم لیگ نون پارټي سره تعلق لري بل چې کوم د دی وخته سٹارټ کې ما ویلا بریک کې ما ویلا بار بار دوای مچ 8 فروری چې کوم الیکشن ډیټ اناونس شوه دا نو اس خو ډی روټین کې لګ لګ ټچ ورکو خو نن چې کوم ظاهری خبر برکی صاحب مونږ ته لاس راغله نو ډیفینیټلی ټول سوالات پته ګو چې کوم کوم موږ ذهن کې والونو دی هغه ونه پته کو چې ات لیست تاسو هم لګ په دې باندې پوه شو او موږ هم په دې باندې لګ پوه شو نو را په شو لګ دا پولیټیکل پارټیز حوالے سره چې هميشه لانتان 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 سلسله روانه بلیم گیم بلیم گیم چلی نو پر کیسه اپ چکل ایو پارټی دا کې راځي نو هغه ټول نه خ پارټی شي بیا ټایم تا ټول نه صفاف شي نه سه کرپشن کړي نه سه ایشوز کریټ کړي نه سه مطلب هر شی وايي خارجه پالیسی کې غړي ایوان دا بلا بلا هر څه کاري ایوان کړي دا خو چې کلا دکه بیا خوش نسی چا نو بیا غریب شیټ تسی نو بیا بل پټای رسی چې کوم الریډي هغه پټای سره بد شوی دی مطلب هغه کیسز پر روان دي او هغه سره مطلب اکاؤنٹیبلیټی روانه ده سيزونه روان دي نو هغه عدالتونو چکر دي بیا جیلونه دي بیا هغه نه پس بیا واپس راشي نو اوس تاسو کا اقدار کی رالو ان کیس نو تاسو هم دا پروسس جاری ساتو چې مطلب دا هم دغه بلیم گیم او د کرپشن کړه دا دا کړه دا کړه دا کړه لا یا عوام بهتري پر سره پراپر کار لار کو زمون پاکستان مسلم لیگ نون خو اول سٹارٹ نا مطلب هغه کا تاسو 91 وګورئ تاسو 97 وګورئ تاسو 2018 وګورئ جی 2024 کې هم زمون 23 کې هم زمون دا غوښ شو دي مونږ دا وایو چې کومه پارټي په اقتدار کې راشي هغه سره دې بالکل هغه ته موقع ملاو شي هغه د خپل پورا ټیم ته ورته ملاو شي چې هغه په دغه ملک په ترقی کې څه کردار ادا کړي دغه مسلم لیگ اول دونیم کال حکومت کړی دی بیا دونیم کال پښتنو کې کړی دی بیا دا اوس مثال زموږ 13 نه تر 18 پورې حکومت کړی دی مسلم لیگ نو کلا غم د خپل ټینور پورې کړی دی د دې ریزن سره خو دا بد قسمتي ده کنه موږ دا بد قسمتي غواړو دا بد قسمتي دا دا بد قسمتي خو دا بد قسمتي اوس خښوا هغه خلکو یا هغه چې څوک به داسې بدخې انوال شول او څوک به داسې ایجنډا جوړ کړه هغه خلکو ته دغه دختیم دا یقین شو چې دغه ملک د پاره دا یو غلطه فیصله ده دا یو غلط طریقہ ده یو داسې پارټي چې هغه ډیلیور کوي دغه مثال هغه ته یو موقع ورکړه او کول پکار ده هغه ته یو ویژن پکار ده په 2017 نه 18 پورې زموږ یو ښه کارکردګي په کارکردګي لیا سره په پاکستان کې دومره بهتر کارکردګي د چا په ټینور کې نه دراغلي خو په 2018 کې ایو تجربه چابل هوغړه خو هغه تجربه والا په خپل هغه خپل غلطي ومنله غلطي منل هم یو ډیر غټه خبره ده چې خپل غلطي ومني اوس 2024 کې چې کوم الیکشن روان دي ان شاء الله کوم مسلم لیگ ته موقع ملاو شي د ملک په بهتري کې به ان شاء الله چې یو اهم کردار به وي او یو اهم تبدیلی به راځي پی ٹی آئی سره خو یو خالی یو نارا و ده تبدیلی هغه سره خو یو ښه موقع وه یو ښه ویژن و پاکستان کې 70-90% د هغې حکومتو په غونډو صوبو باندې په اقتدار کې خو د هغې سره ناکاره ټیم و هغې سره ډیلی ور نه کړل هغې د ملک د بهتري دپاره څه کردار ونه کړل تاسو په دغې دوی په دا څلور کال حکومت کې په پاکستان کې یو پروجیکټ راوشوئ چې د پی ټی آی په دور کې دا یو پروجیکټ شوی دی یو کار داسې هم نشته چې د دوی په دغې ټینیور کې دغه ملک د بهتري دپاره شوی دی ملک واپس راغلی دی ملک بره نه دی تللی مطلب تاسو وایئ چې دا څلور کال چې کوم ټایم تیر شوی دا د پاکستان هغه والا تحریک انصاف والا نو هغه کې هغه څه مطلب غټ پروجیکټس باندې کار نه یو پروجیکټ دی ډیفند کی کې یو پروجیکټ دراو شي هغه کلک دار کې راغلی نو هغه ویل چې قومي خزانه خو خالی دی الریډي تاسو ټول وړي دی ارسه سره هغه خو اورډر پروت هغه وایي چې موږ ته خو زیرو نه بس سٹارټ کوو ګور هغه خو اوس اورډر پروتو چې موږ کله په 13 کې د ملک اخیستلې او موږ په 14 کې هغه یو عام اکاؤنٹر ټایپ کس چورته کې نه کنه آپ فیصله وکړي چې بھائی موږ په کم پوزیشن کې پر اخیسته او موږ په کم پوزیشن کې د ملک راو اخیستو موږ په دغه اخت نیور کې
د دغه ملک د سیپک فیصله کړه د 126 ورځې دلته درنه شوې کړي وا په هغه زموږ په هغه 15 کال کې دا یو ورځ تاسو موږ ته راوښوې چې د دغه حکومت په خرابې کې یا د موږ د حکومت د چلولو پر رکاوټ کې د کردار نه وی ادا کړي د به کردار ادا کولو خو هغه په باوجود موږ دغه ملک یو روخ بدل کړو په دغه ملک د شتګردي ختم کړو په دغه ملک د بجلی کراسي ختم کړو سیپک باندې پروجیکټ په دغه ملک روان کړو د سیپک په 2024 کې کمپلیټ هو مطلب کمپلیټ خدا سلور کال په سیپک باندې کار وکړو دغه پروجیکټ بند کړو هغه پروجیکټ ان شاء الله موږ روانو 2028 پورې کې کله ژوندۍ و د ټینیور پورې کې د عمل په خپل یو روخ روان وي په دغه ملک خو صدا سه کمی نشته په دنیا کې کوم ورته وګورو الحمدلله د دنیا هر نعمت زموږ سره شته موسم شته په دنیا کې په اسلامي مملکت کې مطلب سوپر طاقت موږ یو اټمی قوت موږ یو په فوجي هغه کې ورته وګه په ایز عسکري کې هغه کې وګوره په اسلامي مملکت کې د ترکی نبات وټ فوجي قوت زموږ دی انټيليجنس په دنیا کې وګوره په دنیا کې ټاپ 10 چې کوم انټيليجنس سیټ اپ دی هغه زموږ دی مطلب زموږ چې کوم ایجنسیان دي په دغه ملک کې ستاسو نشته د ټیلنټ کمی شته داسې نشته چې صدا اقتدار حالت مینجمنت کمی ده لکه یو خډر خوګ غاډې وی هغه کې تاسو یو نکاره ډرایور کې نه وای او دا غاډي کسر خو نه دی کنه په دغه ملک کې عمران خان په شکل کې یو داسې نکاره ډرایور کې نشته چې هغه د دغه ملک کسر خو نه وای چې ډرایور کسر او ځای کم ډرایوینګ کولو هغه کې اوس لګی چې اوس د پاکستان تحریک انصاف څه چانسز تا چې الیکشن کې به حساب اخلي څه چانسز د تخکار ګوره دا خو د طریقې انصاف چې کومه کیسه ده اپ عدالتو کې دي مونږه ریلیف واغستو زمون باندې چې کومه دعوی وي هغه د مشرف په دور کې هم وي هغه زمون سره د پی ټی آی په دور کې هم وي دا غي ریلیف مونږ ته عدالت راکړو مونږ ته کورټ راکړو هغه عدالتونه راکړو هغه زمونږه خبره چې کوم باندې الزامات وو هغه غوند دروازه شول نن کدی باندې کوم الزامات دي یا کوم دی باندې سویر الزامات دی باندې هو د کرپشن خو یو غوشه یو پورا چپټر دی چې پاکستان په تاریخ کې دومره کرپشن چرته نه شوی د دور نه علاوه دې په دور کې بوندو کې زیات کرپشن شوی خو د دې په دور کې د ملک د غداری باندې چې کم کار شوی دی د ملک د ختم کولو د ملک په کرایسس باندې کوم دا نو مې چې نور واخلو خدای عمر مې کوز دا نو مې نه وړه ډیر زیات لکه ډیر داس لکه نو مې سره لینک خو نه دا واکه چې نه مې تاسو دا خبره راړو نو مې باندې خو نه لینک نو لینک نو مې یو د ملک هغه یو تور ورځ دا یو هغه مشکل ورځ دا چې د ملک مطلب په هغه غبان د حمله او شوا د هغه خلک نو واخلو مېره په دې باندې سخت افسوس اظهار کوم دا نو مې باندې خو یقین منو دا نو مې ډوره زیات شو کنه چې اوس بچا بچا وای یاره جو به وته نو مې کو بہت ورو وته نو مې الریډي اګریو چې نو مې ته کوم حالات شوی او هغه ډیر زیات مطلب غلط شوی و هغه چې کوم دا هغه چاکړی و هغه خکار نه وکړي نو الریډي مې دا پرېښې نو مې وای چې نو مې چې څو کوم ذمہ داران دي جی دا غو د بالکل احتساب هم شي دا غو د بالکل حساب شي مطلب ستل به احتساب دا غو د حساب شي لکه دور اپریشن وش وو دور خلک چې کم نه دی ګره په هغه کې چې کم به ګناه خلک دی هغه دی بالکل هغه ته ریلیف نه مطلب تاسو ته چې خدا نه خواسته تاسو مطلب اول دیو کې تاسو راشو دا الیکشن وو شي چې کوم پارټي هم اقدار کی راشي نو هغه د نو مې ول بیا یو ورا نو مې ول معاف کوي خو په یو طریقه معاف کول د ملک سره غداري دی کله نو ملک واقعیت باندې څوک هم مثال کمپرومایز وکي اخو د دغمل سره غداري دي اوريدي د شوای کنا هغه منه خو ډېر سکارم نه دي اکشن هغه څه شوی سکارم نه دي او موږ خو تاسو اوريدي ویل چې موږ هاندز په موږ خو ته وایو چې را ډېر بده واقعیا وا داسې واقعي رندي کول پکار نو اوريدي موږ دې چې کوم دا واقعیا کنډم کړي ده دې موږ کنډم کړه پراپر خه طریقے سره چې را نه دي کول پکار نو زم چې دا واقعیا بلک سره کوس ملک چې کوم حالات دي عوام چې کوم مسائل دي او بل مهنګایي شو لګ دې پدی باندې فوکس وکړو بالکل صحیح خبره ګوره مهنګایي خو مطلب دا چې دا چې کوم تیر ناقص پالیسی وي دغه پالیسی دی وجنه نن دا مهنګایي شو مثال کې تور په دې پی ټی آی زتا تاسو یو معمولی وند یو فارمولا درته شوم دا 2021 کې آی ایم ایف سره چې کوم پی ټی آی معاهده کړې و د موایتی تغه شیکسو پاره کې شیکس دا او پی ٹی آی کړو چې په پاکستان کې به مونږه سبسډي ختم پوو په پاکستان کې به مونږه
ټیکسس 200% زیاته وو جنوري 2022 شوري شو د پی ټی آی د ای ایم ایف د موعده یو شیک نه کو پورا دغه نه بعد پی ټی آی ته ویل شو چې وای تا په دغه موعده کې د ای ایم ایف سره اول وار یو داسې موعده کې داسې شیک سچولی وو چې هغه کې سی ان ډی دوا شیکونه راځي به کې یو شیک داو کچیر تر 30 جون 2022 پورې پاکستان د ای ایم ایف د دغه موعده دغه شیکونه پورا نه کی چې باغه کې مثال سبسټی ختم نه کی او ټیکسس غنه کی بیا په پاکستان جرمانه ورکوي ای ایم ایف ته څومره چې څومره پیسې د ای ایم ایف نه اخیستې دي سیکنډ اپشن به دا وي باغه کې چې ای ایم ایف باندې به پاکستان د لسو کالو پورې پابندی وي پاکستان به لسو کالو د ای ایم ایف یو پروګرام د لپاره الیجیبل نه وي اوس د پی ټی آی حکومت شپږ میاشتې تیرې کړې تر 2022 جنوري پورې هغه معاهده یو نه کړه پورا په دغه وجه باندې مثال دی چې هغه معاهده دی کنه که پورا کوله مطلب دی حکومت لاړو دغه 1 پوینټ د جساوا زمونږ حکومت لاړو زمونږ سره چې کله مونږ حکومت واخستو زمونږ سره فرست چې کوم اجنډا وا یا فرست چې کوم ټارګټ وو چې ای ایم ایف دغه معاهده نه مونږ څنګه راوځو دغه لپاره مونږ څو غوړو مونږ لفظ بای لفظ هغه معاهده چې کومه دی کړې وه هغه کړې دی ته ملک په ساو کولو لپاره وه مونږ هغه پروګرام مونږ لیونی خو نه وو چې مونږ 70 روپۍ پټرول زیاته ول مونږ دماغ خو نه وو چې مونږ 200% ټیکس بڑھاو کړو مونږ هغه معاهده پوره کړه د ای ایم ایف چې کومه دی د دغه ملک د په ساو کولو لپاره کړې وه په 30 جون باندې مونږ پوره کړه هغه غونډ پرشر په عوام باندې رالو د 30 جون بعد ای ایم ایف سره مونږ یو کال تیر کړو په یو کال کې ای ایم ایف مونږ سره دوه خبرې باندې زمونږ معاهده مخکې کیدانه ای ایم ایف چې تاسو یې رینیو کوي مونږ ورته وایي چې مونږ به ریوایز کوو ولی کرینیوم کړي وي خدای ملک مو بیا پساو کړي وو دوی خو پساو کړي وو دوی خو د عمل خپل لاس باندې ور کړي وو مونږ یو کال ای ایم ایف نه بغیر د عمل کو چلولو خو ای ایم ایف سره هغه معاهده رینیو نکړه ریوایز هم کړه خا نو دا خو تاسو غټ کارو کړل چې دا خو ضروری به خیر اني هاو برکی سه تاسو رالو چې کوم کرنٹ سچویشن و کرنٹ حالات و الیکشن حوالے سره خبرې تر په هر ټاپک په هر پهلو باندې موږ او تاسو لګرام واسه را دی پر زم چې جهان مننه خو اعظم چې زکی دا چې دا زکی چې کوم درسې بي دا هغه هم شکر د مکمل شوه د موږ ډسکشن دوران کې زکی زر ضرور ځکه چې پروګرام ټایم ختم شو بالکل پرې عزت گا شما پخله کم ما کم پخله کړه سپیشلی ویجیټیبل سینډویچ ساسو ما خامخ تیار شوه دي او زه همشه خبر کوم همشه زما جو پریشي جا سیگمنٹ جا مس کړی هم پښون سپیشل یوټیوب باندې مو ریپیټ کی ریوایز کو او مو مو ډیفرنٹ پلیټ فارم سوشل میډیا آی باندې مو چانس مول کوه تاسو خام خلک کوي او مو د خپل خسته فیډ بیک مور کوي او برکی بریزل بیا برکی سے زل تھینک یو سو فار تھینک یو فار سو مچ فار کمنگ مائی سیگمنٹ اب اپ فخر پختونخوا کے زل بیا آی دا یو زل بیا فخر پختونخوا کے ہر کلے ہو اور تھینک یو سو مچ فزا خام خام مو دوست دا ریسپی ٹرائیو کرنے پر خام خام فیڈبیک بڑا اب در بگی در بگی تار ریڈی اگو سر معایدی شو بیدی غلی اکین او سرطا جی گرانو کتن دو پروگرام سے کم ٹائم دا ختم شوئے برکی سے اپنے جہان روش تاس منو پروگرام کی شرکت تو کرے تانکیو سو مزدہ کی دور مزدہ ریسی بھی پارا گرانو کتن کو انشاءاللہ سبا و تاس ربیا ملاقات کھونے میں ملوانو سر نوی ریسی پی سر نمی ٹاپک سر سبا پورے ماتا ما پورے ٹیم تا دی وقت راکو اجازت اللہ حافظ پاکستان زندہ باد